په ایمان درته هم که په شرمیږي دا زما تقریر دی ده دا د هرې جمعې تقریر چې د چا متعلق زه څه ووایم دا سیډي والا د ډیری په شکل کې د هغه په میز کې دي زما دا جومات چې دی دا ډېر خطرناک جومات دی ټولې دنیا نه پابندي یې سیډي اوچته شوې ده خو دوی ته ویلي دي چې د دې جومات خیال کوئ دی کې ملا چې دی هغه ګوریلا دی چرته ملک ایټم بم دی ملک قرآن نه کی خیال هم راغی دا ډېری ورته په میز کېښویش چې ستا متعلق دا خبرې شوي دي والله که مړه خوا د بې شرم د دې لوی او د سماتي په ځای ونه زرغونه شوه چا ورته ویل دا ونه دې په کوم ځای وشوه ویل ښه ځای کې وشوه سوري لاندې بیا کېنمه دا هغه بې شرم هغه بې حیا او بې غیرت په خبره نه شرمېږي او نه پې پوهېږي اصیل او شریف سړی چې هغه د سترګو په اشاره پوه شي یو نقص چې ورته وښایې فورا هغه ته انتباه وشي چې یاره ما ته دا کار نه دي کول په کار ځکه چې په دې زه شرمېږم دوی پسه شرمېږي د دوی غرض خېټې ډکول خپل کورونه جوړول او مازیګر کې خپلې ښځې ګرځول دا ستا د ملک پیشه ده او دا ستا د ملک رواج دی پرون یو سړی موټر کې په مخه راغ ما نه تپوس کړی و چې د بی بی فاطمې د سطر بیان راته وکړ نو ما ورته لوی تقریر وکړو چې بی بی فاطمه چې وه ا چې وفات کېده وصیت یې وکړو چې زما جنازم چې د ورځې اوچته نه کوي زما جنازه به د شپې اوچته وای او زما د کب کټ د پاسه به ډولۍ غوندې جوړوئ او پې صادرې به غوړوئ چې زما د کپن ټوټم چېرته پردی سړی ونه ګوري پرون همغه سړی په مخه راغی بلکل بربنده ښځه یې ځان سره مخکې سیټ کې کېنولې وه په یو لاس یې سټیرنګ تاولو او په بل لاس یې ښځې سره خبرې داسې کول ما ته یې چې داسې وکته سترګې یې ټیټې کړې دا هغه ملک دی او دا هغه قوم دی نو عزیزانو عرض مې دا و چې د خدای په لوی کرم به کېږي په عقل ګرانه ده زما د آشنا مینه دا د روح باس ما ستاسو مخکې چې شروع کړی دی په دې دا طالبان وغیره که دلته راځي دا پې پوهېږي نور تاسو په دې ډنګ نه یي چې روح څه ته وي او زیبه کوم طرف ته او ما سره به څه چل کېږي او خیال دې راغی که نه تاسو هغه زمونږ یو نیکه کېده هغه زما نیکه ته یې ویلې چې موږ د نیکه رور و هغه ته یې ویل چې زه چیله کېږم هغه ورته ویل چې بس چیلې میلې پرېږده خو جومات کې کېنه وظیفې مظیفې کوه وی چې نه ماله کوټه جوړه کړي زه چیله کېږم کوټه یې وله جوړه کړه څو ورځې چیله کېږي ویل څلوېښت ورځې به دې کوټه کې چیله یم ورننوتو چې ورننوتو نو چې یو لس ورځې تېرې شوې چا بار آواز وکړو چې د ګل شیر کاکا نوسی چې دی هغه چا ووالو په سرو وینو یې رنګ کړو دا ده چې همسایې په اوږه ده ورپسې راووته وي چې دا چا کړی ته د خور او مور ده نیکه دي مې ورته ویل چې ما چیله دې خرابه ده چیله به کار کوي نوسی راله مړ تاسو د ګل شیر رونه یې جماعت کې چیلم یې یو بزرگانم یې یو نیکانم یې یو د پیشو رونه یو مونږه وای پیشو ترغه پورې شیخ ای چې په مګو نه یې پیخ پیشو بزرگ او نیکا د تور ته مګه وخه بیا د دې حال ګور مونږه هغه یو ورو خدا پراسته چې
او اینم داستا دا بلخلم زان توای ما نم داستا دا بلخلم زان توای ما خپ نشی کمی نم واغستوستا نم داستا دا بلخلم زان توای ما خپا نشی کمی نم واغستو ستا ستاو دا بل نامالم وین زان تا چه مونگ طول پا دی عظیم قهر گرفتار زمونگ طولو دا حلق نروح علماء لیکی چه روح چه دی دا با عمر کی و کلا دویم آواز چه پا اسرافیل علیہ السلام پا شپیلائی کیو کی اغا شپیلائی کی بدا الفاظ ہوئی چه او زڑو شو وخو او زڑو شو آڈوکو او خورو سر مکسوی وخو اڈوکو راپور تا شای او روان شای شام لد پارا دا حساب علماء لیکی چه دازمک نبا طول زرات راوالو زی پا دیزمک چه سمر بنی آدم تیر شوی دی نو ده هر سری ده بدن اجزا چه ارزه تا پخورو که تلی راغلی آب سرخپلو که مرکب شی او جسم با مکمل و کمپلیت شی او روان بشی شام تا دپاره ده ایسان تا بسنگا کی تا گران کار دی قرآن ویلی دی دا بدا سی کیوش لا اقسم بيوم القيامة ولا اقسم بالنفس اللوامة ايحسب الانسان الا نجمع عظاما سورة قيامة کی اگوری ايحسب الانسان الا نجمع عظاما اللہ و انسان دا گمان کی چه زدد اڈو کی ببیا ذرا جمع نکما دا گمان کے فیضا برق البصر اس چدا بدن دے کمپلیٹ جوڑ شی او دزمک نروزی او روانی نزمک بد تانبیوی نور بیو نیزو چتی نو اللہ فرمائی یقول الانسان یوم اذن این المفر انسان با پدغ ورز بانده اوی این المفر خدا چرتم ده تخت لارشتا کنیشتا کم خواهو تختم یا اللہ دی سختای نبا بچکیگم سنگا نواز با ورتوشی چه کلا لا وزر الى ربک یوم اذن المستقر خلاصه ده چر تشه نن زید قرار صرف یو ده خدای مخده چه تبا ورزه بل لار دی نشتا نو عزیزانو عرض داو چه دغه وقت که با روح سرد جسما کمپلیت شام تروانی او حساب بکی اس خبر لند غندیم پویوم چی روح چونکی یو جسم دے آیا دابم مرکی گی او کنا کم علماء چی محققین وی چی نبا مرکی گی دا دے دا مانا دا چی روح با تر قیامت پوری نمرکی گی روح با جوندے ٹھیک شو بدن با ختم شی روح با جوندے کم علماء چی وی مرکی گی با
نو مرکیگی بدا مانا چه ویب کا وجه ربی کا ذل جلال والاکرام دا قضیه با علا رشتیا کیگی چه پزمک و اسمان و پده کائنات کے ایس روح والا جسم باقی پاتی نشید.